سلامونه ملګرو په تیر ویډیو کې مونږ او اس آی ماډلونه ولوستل په دې ویډیو کې مونږ په آی پی ایڈریس باندې خبرې کوو چې آی پی ایڈریس څه ته وایي خو که چیرې تاسو زمونږ د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو تاسو به زمونږ د یوټیوب چینل نوم دی حکمت الله سراج تاسو حکمت الله سراج ولیکئ دا زمونږ د یوټیوب چینل دی دا سره سبسکرایب کړئ او بیل دا بٹن هم د سره پریس کړئ ترڅو زمونږ کوم نوی ویډیوز چې دی هغه اپلوډ کوو نو تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي راځم سلاید ته وټ از ان آی پی ایڈریس ان آی پی ایڈریس اور سمپلی ان آی پی از A unique address that identify a device on the internet or a local network. It allow a system to be recognized by another system connected with the internet protocol. There are two types of IP address. Number one, Internet Protocol version 4, IPv4. Internet Protocol version 6, IPv6. یو آی پی ادرس یا په سمپل ډول سره درته وایم چې آی پی ادرس چې دی دا یو ځانګړی ایڈریس دی چې په انټرنیټ یا لوکل نیټورک کې ډیوایسونه سره پیژني اټس الاو ا سیستم ټو بی ریکګنایزډ بای انادر سیستم اټس الاو ا سیستم ټو بی ریکګنایزډ بای انادر سیستم کنیکټیو ود انټرنیټ پروتوکول دا یو سیستم ته اجازه ورکوي چې د انټرنیټ پروتوکول لالارې د نور سیستمونو سره سکی کنیکټ شي وي نور سیستمونو سره کنیکټ شي وي هغه ته سکی اجازه ورکوي د چا سره کنیکټ شي وي د انټرنیټ پروتوکول سره چې دیور آر ټو ټایپ آف آی پی ایڈریس چې موږ سره دوه ټایپس دي دوه ډوله آی پی موږ لرو یو انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 دی یو انټرنیټ پروتوکول ورژن 6 دی نو لاند ډول درته وایم چې آی پی ایڈریس څه ته وایي آی پی ایڈریس چې دی دا یو ځانګړی ایڈریس دی چې د انټرنیټ یا لوکل د لوکل نیټورک کې ډیوایسونه پیژني آی پی ایڈریس چې دی زموږ د موبایل او د کمپیوټر ایڈریس دی یعنی په انټرنیټ کې زمونږ استاسي کور نه سړي دا رجستر دي صحیح ده نو زمونږ کور ادرس جدا دی او استاسو د کور ادرس جدا دی یعنی زمونږ استاسو د کور جدا جدا ادرس دی نو همداسې په کمپیوټر او موبایل هم جدا جدا ادرسونه لري جدا جدا آی پی لري او دی د دې په واسطه سی کیږي ډیټا مونږ ته رسیږي یعنی ک یو خط استون کې یو لیک استون کې زمون کوټ ترازی نو هغه څه کوي زمون کوټ ترازی نو هغه زمون ادرس پیژني هغه زمون ادرس پیژني نو ځکه زمون کوټ ته څه کوي هغه لیک راوړي نو همدا سي چې د انټرنیټ هم څه کیږي انټرنیټ ستاسو آی پی ته ډیټا استوي او ډیټا تاسو پورې درسیږي نو آی پی ادرس چې دی آی پی ایڈریس دا د انټرنیټ یو ډیره مهمه برخه ده ک آی پی ایڈریس نه وای نو د انټرنیټ به هیڅ پیدا نه درلودله نو په هر صورت راځم بیرته خپل درس ته چې مونږ ویل چې د آی پی ایڈریس زموږ سره په دوه ډوله دی چې یو زموږ سره آی پی وی 4 دی آی پی وی 4 از 32 بایت ایڈریس آی پی وی 6 از 128 بایت ایڈریس آی پی وی چې دا مخفف مونږ ویل چې د انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 دی او آی پی وی 6 چې د انټرنیټ پروتوکول ورژن 6 دی آی پی وی 4 IPv4 has rank from 0 to 250 255
What does it mean 1 0 to 255? For it's mean from all 0 to all 1. یعنی ټول سری له صفر څخه ونی سفر 1 پر دا ټول چری دا ټول زمونږ سره 25 کې راځي د آی فی د انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 کې راځي. صحیح ده. نو ملګرو ته تاسو ګورئ دا صفر صفر یو یو دا خو داسې د اکثر صفر یو دی که نه لکه په دې کمپیوټر پوهېږي مونږ خو پرې نه پوهېږو چونکې دا څومره مغلق ښکاري څومره داسې خسته پون خسته یعنی داسې داسې ښکاري چې سړی داسې یعنی ډېر مغلق دی سړی پرې نه پوهېږي که نه که چې دا صفر یا صفر یک صفر یک په دې خو مونږ نه پوهېږو دا نو څه مطلب نو په دې خو کمپیوټر پوهېږي نو د همدغې لپاره چې دی دغه په سلور کلاسونو باندې په ویشل دی په 15 کلاسونو باندې چې یو زمونږ سره کلاس A کلاس B کلاس C کلاس D کلاس E ده. سیدا ده په 15 کلاسونو باندې ویشل چې کلاس A ده کلاس B ده کلاس C ده او کلاس D ده او دای هم زمونږ سره رنگونه دي چې کلاس A رنگ دومره ده د کلاس B رنگ دومره ده کلاس C رنگ دومره ده کلاس D رنگ دومره ده د کلاس E رنگ دومره ده. دا زمونږ سره 15 کلاسز دي. دلته به زه یوازې په کلاس اے آی پی تشریح کوم نور هم همداسې دي. دا زمونږ سره کلاس ایرنګ ده یعنی دا کلاس ایرنګ چې دی دا 0 0 0 2 داسې دی 127 255 255 255 داسې لیکل شوی لکه دې نمبر ته تاسو وګورئ دا څومره دا چې دی دا په څه لیکل شوی دی دا په دیسیمل باندې لیکل شوی دا نمبر په دیسیمل باندې لیکل شوی دی چونکې په دیسیمل باندې چې دی کمپیوټر پرې نه پوهېږي بلکې کمپیوټر چې دی هغه په څه پوهېږي کمپیوټر په صفر صفر یو باندې پوهېږي. صحیح ده. کمپیوټر چې دی هغه په صفر یو باندې پوهېږي یعنی په باینری یا مشینی لینګویج یا نمبر باندې پوهېږي. نو څوک باید نو موږ مجبور یو چې دغه دیسیمال په باینری باندې څه کو تبدیل کو په باینری باندې تبدیل کو او هم د اتو نمبر دی یو ځای کېدل یعنی مطلب مې دا دی که دا ادرس په اتو باینری په شکل ولیکو یعنی که داسې صفر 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 وي که نه دغه دا به داسې شکل دا نمبر چې دی دا نمبر به څنګه شکل دا نمبر چې دی داسې شکل لري داسې شکل لري دا نمبر نو دا دا چې دی ټول دا دا چې دی ټول څو عددونه دي دا ټول 2 عددونه دي همداسې باید موږ ټول څه وکړو داسې باید موږ ټول دیسیمل ته باینری ته چینج کړو دیسیمل دیسیمل نه څه وکړو ټول باید دیسیمل ته تبدیل کړو خو خوشبختانه دا کار چې دی کمپیوټر په خپله کوي کچیرې تقسیمول یا سبنیټنګ کول کول په مونږ وای نو مجبور وو چې مونږه دیسیمل نه باینری ته اړول زده کړي چونکې دیسیمل نه باینری ته اړول دومره سخت هم نه دی باینری ته دیسیمل ته یا اوکتال ته یا هیگزا دیسیمل ته. صحیح ده. انشاءالله هغه به هم زه تاسو ته وښایم راتلونکي ویډیو کې چې څنګه کولی شو دیسیمل اوکتال ته واړه اوکتال دیسیمل ته یا هیگزا دیسیمل باینری ته دا ټول څنګه کولی شو یو بل سره تبدیل را بدل را بدل کو نمبر هغه هم اسانه دي طریقې لري دومره سخت نه دي خو باید موږ څوک دیسیمل نه باینری ته اړول زده کو خو چونکې دا کار موږ ځکه نه کوو چې دا کمپیوټر په خپله کوي اوس درته دلته کې د 32 بایټه مطلب خیم چې 32 بایټه نه مطلب څه دی 32 بایټه نه مطلب بیټا 32 بیټ نه مطلب دلته دا دی یعنی
یعنی دو پتوان دی دو پتوان دو پتوان دی دو دستی سی هغه زمونږ سره دومره کیږي یعنی دومره ډیوایس سیدا دومره ډیوایس سره په څه کولای شي دومره ډیوایسونه دومره ډیوایس تقریبا دومره ډیوایسونه زمونږ سره سکیگی کنیکٹ کی دلے شی ڈیوائس پیلنگ میں غلط لکھا DEVICES دخا نو دمرا ڈیوائسونا سر سر کولے شی زمان سر دمرا ڈیوائسونا آغا کار کولے شی پا یو وقت باندی چونکہ دا ہم دیر کم دی سیدہ چونکہ دا ڈیوائسونا ہم لاوس هم دا ډیوایسونه سي دي دا ډیوایسونه لاوس هم کم دي نو دا هم دي د فاره د هم دي د فاره چې دی دوی یو بل آی اس پی مونږ ته معرفي کړ یو بل آی اس پی مونږ ته معرفي کړ چې هغه چې دی IPv6 یا انټرنیټ پروتوکول ورژن 6 دی صحیح ده نو انټرنیټ پروتوکول ورژن 6 چې دی هغه چې دی هغه یو سلو اتویش بایټا ایڈریس لري او هغه زمونږ سره چې دی داسې شکل لري صحیح ده دا زمونږ سره سدای داسې شکل لري چې دا انټرنیټ پروتوکول ورژن 6 چې دی هغه زمونږ سره په هیگزا ډیسیمل په شکل سره ده یعنی دا هر یو ایکس چې دی سلور عدد دی یعنی هر ایکس چې دی هغه یا ایکس کن بی 1 اور 0 یعنی دلته زمونږ سره ایکس څه دی یا به 0 وي یا به زمونږ سره څه وي یا زمونږ سره 1 دی دلته کې نو دا ټول چې دی دا به زمونږ سره څه وي یا به زمونږ سره صفر وي یا به زمونږ سره 1 وي زه به دې د هیگزا دسیمل یو مثال درکم لکه زمونږ سره دلته دی دا سو دی دوه صفر صفر یو اے ڈی دغه څلور عدد دا بیل شو هیڅ د استعمال کې څلور رقم عددونه زمونږ سره چې دی جدا جدا باید ولیکل شي لکه دلته چې ما دا ایکس څلور جدا جدا لیکلی اوس دا اے سو څه شی دی ڈی څه دی ایف څه دی صفر صفر بیا ایس شی دی دا چې دی که نه نو دا دا زمونږ سره عدد دی ل هیگزا ډیسیمل چې دی دا زمونږ سره هیگزا ډیسیمل هیگزا لنن څخه معلومیږي یعنی زمونږ سره شپاړس عددونه دي او هر مونږ چې کله بیا یو مثال یا سوال چې لیکو هغه باید څه وي د څلور رقم عددونه باید مونږ سره جدا کو څلور رقم عدد باید داسې سره جدا وي لکه صفر نه تر نهه پورې چې دی دا همدومره نهه پورې حسابیږي یعنی دی مونږ دلته نه هم لیکلی شو کله چې لس شي نو د لسو پر ځای چې دی مونږ بیا لس نشو لیکلی د لسو پر ځای باید مونږ اے ولیکو د یولس پر ځای بی د دولس پر ځای سی او د دیارلس پر ځای ډی او د څوارلس پر ځای ای او د پنځلس پر ځای ایف لیکو صحیح ده نو دا زمونږ سره هیگزا دسیمل دی او دا زمونږ سره IPv6 و که تاسو غواړئ خپل IP ایډریس پیدا کړئ نو تاسو ګوګل ته لاړ شئ او هلته سرچ کړئ چې what is my IP address تاسو به دا سرچ کوي what is my IP address نو تاسو به خپل IP address ونی
او څنګه کولای شو چې د بل چا آی پی ایڈریس پیدا کو د بل چا آی پی ایڈریس مونږ نشو پیدا کولای مونږ نشو کولای هغه یوازې هکران کولای شي چې څوکي آی پی ایڈریس پیدا کی او یا یوازې ایف بی آی والا کولای شي چې هغه څوکي د یو چا آی پی ایڈریس پیدا کی هغه ځکه کولای شي چې هغه ته د هارد خار د سوي نقشه او ادرس ورته معلوم وي نه غوي د دیو جن څه کوي شي کوي شي چا غوي د چا آی پی ایڈریس پیدا کوي. زه به تاسو ته مثال درکم. کله چې مونږ کمپیوټر چلان کړو نو راوټر څه کوي؟ راوټر هغه یو آی پی ایڈریس چې د هغه مونږ ترا کوي. کوم چې بیکار وي هغه همداسي اضافه وي هغه مونږ ترا کوي. بیا چې مونږ کله خپل کمپیوټر ګول یا چلان کړو نو هغه مونږ ته بل آی پی ایڈریس بیا له راوټر څخه را کول کیږي. نو ډیر کم چانس وي چې هغه کس ادرس مونږ ته شي معلوم شي.